ناصران په ملۍ پهلوانان دي کاکړان په جلبۍ پهلوانان ناصران که په ملۍ پهلوانان دي کاکړان په جلبۍ پهلوانان دي په روغبړ کې تر اوږو کې سړی پورته مستخیل د کبډۍ پهلوانان په روغبړ کې تر اوږو کې سړی پورته مستخیل د کبډۍ پهلوانان دي ملکان د همسایه میراث ته ناست دي ملکان د همسایه میراث ته ناست دي ملایان مو په ډوډۍ پهلوانان دي ملکان د همسایه میراث ته ناست دي ملایان مې په ډوډۍ پهلوانان دي دوی 80 کروړه روپۍ ترې د کال اخلي دوی 80 کروړه روپۍ ترې د کال اخلي دوی د خپل منځ په بدۍ پهلوانان دي دوی 80 کروړه روپۍ ترې د کال اخلي دوی د خپل منځ په بدۍ پهلوانان دي دغه کوم خلک چې زه تاسو ته ښیم دغه ټوله د دوکۍ پهلوانان دي دغه کوم خلک چې زه تاسو ته ښیم دغه ټوله د دوکۍ پهلوانان دي او د بوري د خلکو دغه صفت بس د بوري د خلکو دغه صفت بس د پښتو شاعرۍ پهلوانان د بوري د خلکو دغه صفت بس ده د پښتو شاعرۍ پهلوانان دي زړه به درته وایم ما خو ول څنګه یار صاحب ته به شعر وایم بیا په مېلمنو سره هغه وکړم چې راغلی بیا وکړم هغه مې تاسو په خندا کې مې رښټولم راځي اوس په مېلمنو تش راغلی وایم تاسو بللی یا د کندهاریانو په اصطلاح هغوی سبار صاحب دا 10 کاله نه بللی به زمی چې دا 10 کاله داسې زمی نه و چې به دوبی چې دا 10 کاله داسې دوبی اوس مې عارف صاحب دا 10 کاله نه بللی نو اصلوري زه به عارف صاحب ته ووایم که تاسې اجازه یو اکمل صاحب بندیز لګولی وي ورسره نشي کولی دی خالي بندیز ښه لګولی څه د تا نصیب خراب و څه زموږه بېغوري وه څه د تا نصیب خراب ده څه زموږه بېغوري ده چې وړم د تور پنجاب ته سپین ګوبیه خوارکیه څه د تا نصیب خراب ده څه د موږه بېغوري ده چې وړم د تور پنجاب ته سپین ګوبیه خوارکیه نو څه ده چې د 10 کاله له کوره منیسټر و نو څه ده چې د 10 کاله له کوره منیسټر و سیګنل لا درکې نسته ښه بوزیه خوارکیه نو غزل درته وایم سلام صاحب وایي په دیګو کې به ګوبی وي موږ به نه یو په کلمو کې به دربی وي موږ به نه یو په دیګو کې به ګوبی وي موږ به نه یو په کلمو کې به دربی وي موږ به نه یو ګندنه به سیلابو وي ځینې وړې د کاکړو به هی هی موږ به نه یو ګندنه به سیلابو وي ځینې وړې د کاکړو به هی هی موږ به نه یو نستوڼي کې بې تر وژو وي راټول کړي سنګریار صاحب نستوڼي کې بې تر وژو وي راټول کړي په اوګره به ناست کې بځای وي موږ به نه یو نستوڼي کې بې تر وژو وي راټول کړي په اوګره به ناست کې بځای وي موږ به نه یو ناصران به له دمانه راواپس سي د ملیو بخرپی وي موږ به نه یو ناصران به له دمانه راواپس سي د ملیو بخرپی وي موږ به نه یو هر مشام به په خندا خندا ویدېږي هر ګیز به یې خوږ چای وي موږ به نه یو او مسخیل به مې په ښار باندې راګټ سي مسخیل به مې په ښار باندې راګټ سي په بران کې بې چړپی وي موږ به نه یو غورني به په سپېدو راځي بازار ته غورني به په سپېدو راځي بازار ته د صدریو بې سرپی وي موږ به نه یو د چنجن له خوا به لمر وي راختلی د زخپیلو بزګروی وي موږ به نه یو د چنجن له خوا به لمر وي راختلی د زخپیلو بزګروی وي موږ به نه یو بابوزي او سلیمان خیل که سره یو سو بابوزي او سلیمان خیل که سره یو سو په تحصیل روډ به خوسی وي موږ به نه یو سلیمان خیل او بابوزي که سره یو سو په تحصیل روډ به خوسی که دې خوا بده کړه دې بیا زه خوا به در باندې بدومه ولې مستخیل خوا نه کړه به د ځان خوا به دی صوبا خان به د رخشو په چوک ولاړې د سیخانو بېدوګی وي موږ به نه یو اراد خان به په چوکۍ کې راته ناست د غاشو به مخرپی وي موږ به نه یو اراد خان به
چوکۍ کې راته ناست د غاښو به مو خرپی وي موږ به نه یو پښتانه د لر او برکه سره یو سو پښتانه د لر او برکه سره یو سو په ګونډو به پنجابی وي موږ به نه یو پښتانه د لر او برکه سره یو سو په ګونډو به پنجابی وي موږ به نه یو دا خیلي او دا ځایي که مو کوله دا خیلي او دا ځایي که مو کوله نړېدلی به بوری وي موږ به نه یو دا خیلي او دا ځایي که مو کوله نړېدلی به بوری وي موږ به نه یو مصور که منیسټر د سپین بوري سو هغه غوندې خشوریانو غوندې الله دې وبخه خو به نه بخي مصور که منیسټر د سپین بوري سو دوی بګاټ به 400 موږ به نه د مصور یوه نړۍ مننه چې ټول ملګري یې بیداره کړل ویې خندول د اکمل صاحب دوه شعرونه د اکمل لیوني وایي چې د وطن او قام په شه نه راځي چې د وطن او قام په شه نه راځي ماله د هغه چا نامه نه راځي او هسې مې مه مجبوروه وایزه هسې مې مه مجبوروه وایزه د سپرلي ورځې دي توبه نه راځي فاروق خان